سترگو تور د زړه قرار با درته نه وایما بی وفا یارا بس ته یار با درته نه وایما د سترگو تور د زړه قرار با درته نه وایما بی وفا یارا بس ته یار با درته نه وایما بی وفا یارا هر سوزا ما د پاکی مین خون کړه دے کد هر سوزا ما د پاکی مین خون کړه دے زخر دے مڑا جفا کار بدر تن وایما بے وفا یارا بس تے یار بدر تن وایما بے وفا یارا بے وفا یارا بے وفا یارا بے وفا یارا فیروز خان ما تا دا ویا چی دومره همت څنګه وشو چې زما کوته دی خپل رشتہ رو لګلا بیلا بیلا خبره وي نو هغه ته سکول پکار دی اوبویسلی پرابلم نو وتل پکار دی سولوشن پکار دی زم یو پرابلم کې زاوغا حل کول مو نو سوال یې کوي هلې کوي ما چې سپا اسمان وختل الله پاک ما نه پزمکه راکو پزمکه او پیروز د څه فونو د لاور ډیر بده شو شازیه د فکرای خرصولو فیصله وکا توله کبکی یار شیر دستا کارخانه کی اوه ستار ازانه بغیر کارخانه نشی خرسیده زکا چې ته د شازیه سره بزنس پارتنری ما خپل کاروبار خپل مرزی بند کو زوس بزنس نشم کوله ما ته د آرام ضرورت دی آرام یا ناکام خلک دی او یا د ژوند ستړي خلک دی تاسو خو بخیره نه زه ځکه نه یم دا څه وې او دا چرته کې دی شي او دوباره معلومات وکړه دوباره فیروز خان اوس سوچنه مکوا زکه چې ستا منزل ستا خپل په خپل را روان دی سکندر خانه غلط زیره دی راوړو زکه چې زما منزل زما خپونه وته فیروز خانه زه د شازیه د کارخانې خبره کوم هغه لګیا د خرڅېږي د هغې پکه کری کې زه وینېڅکم وینې او بس شیبا پولیس ته دې دوا کوي ګنې زمونږ راته خو ورته پخه وه زما په خیال اوربشې لا په ځمکه شته غلامه دا فیروز دښمني چې څومره زړېږي هغه عمره زور سوا کېږي غلامه هغه عمره زور سوا کېږي Thank you.
ګورا سکندر خان خفقه گا ما هتا ته خو پتا ده چې دا کمپنی ریکوایرمنٹ پورا کول ضروری دی تا دا رقم زما ده پاره خپل ځن نه شو جمع کولې تا و ما ته وېته وکنه خو سکندر خان تا خو ما ته دا ویلیو چې زما پیسې زما یو مرګره سره دي او ما دا ویلیو چې هغه د ملک نه بهر دی نو هغه ته وایي چې پیسې راو لګي هغه راتلو وره دی کله شازیه تا هغه پرېږه دا زه تا سره په دې کپ نه کې د 50% شیر کوم 50% او خدا واقعا بلینک چک خپل ډک دا خو دا فیروز خان چک دی او هغه پتا دومره مهربان ولې شو چې په خپل پیسو زما په کمپنی کې تاله شیر واخلي شازیه بی بی فیروز خان زما دوست دی خو هغه زما دوست نه دی خوشیر خو زه په خپل نوم اخلم که نه نو بیا خپلې پیسې راوړه ګوره چې چیک ما سره دی نو دا زما پیسې دي که نه دا چیک ستا نه دي زه په خپل کمپنۍ کې هیڅ چاله شیر نه ورکوم جسټ ا منټ تاله هم نه کلچه وار زما د سکور راشی د ساکلاس پر پیدو راشی تا ولی دا سی پریشان ہے سیار خیر خودے کنا کنا دل ورا ویوم دیا کنا کنا یار دل ورا یو ډیر بد خبر مې اوریدلې دی شازی خپل اراده بدله کړه او هغه اوس کارخانه نه خرڅوي دا څه وې دغه اراده ولې بدله شوه دلاور زما یو شک دی ښکاري داسې چې موسم بدل شو د شازیا د اذان سره انډرسټینډینګ وشو یعنی هغه اذان سره واده کوي او کې دی شي ځکه چې شازیا سره دولت دی او اذان سره ښایست او دا دواړه د مقناطیس کار لري عمده وجه ده چې نن اذان د شازیا په کورسای باندې کېناستو دا خو بدو شي سکندره دلاوره بد نه ډیر بدو شو کدې دواړو خپلو کې وعده وکړو نو زما ټول ارمانونه به خاورې شي ته داسې کار وکړه چې د دوی په منځ کې تخم وکړه تخم؟ د نفرت تخم چې د بیلتون اسغې زرغون کړي او دلاوره زم دا سوچ کوم چې اذان د شازیه په نظر کې سپک شي بدنام شي Thank you.
دا سه طریقه ده زه ستا په انتظار مړه شم ته دلته ټوکې کې روبي ایم سوري زه لیټ شوم مړه روبي یار په لاره کې یو دوست ملو شو بس دغه سره ایسار شوم ایم سوري اوکې ما ته دا وایا چې زه دې ولې دومره وخت دلته راوستم اے روبي دا زړګی مې ناقرارو استاد دیدار پکارو ځکه مې تا ته میسج وکړو چې ملاقات لراشه نو مطلب دا چې زه ستا ډیره خوښ یم د حد نه زیاته ورب زه چې تا ونه وینم کنه نو په ما سات نه تیریږي ریلی چې ما خو تا ته ویلي دي چې خپل مشران کور ته راولېږم او ما دې ځان د پاره وغواړه ما هغې ته فون کړی دی یو څو ورځې کې به کراچۍ نه راشي راځه چې ځو کنه چرته زما کور ته هلته څوک هم نشته د مینې محبت خبرې به وکړو چې هلته څوک نشته نو زه هلته څنګه لاړه شم زه نه شم تللی سوري ولې روبي ستا په ما باندې اعتبار نشته سر نه داسې خبره نه ده اکچولي زه کور نه بهر ډېر ساده پاره نشم پاتې کېدی نیکسٹ ٹائم بہ ملو شو روبی زبستہ انتظار کو خوزا بیا بشی د تاسو مبارکي درکول راغلی یم د سې شو مبارکي تاسو ایم دې څه کړه دا نن پرمننت شې ته د دې اونر شازیاده زنه خو تاسو نه لريدلې وی اس په عمدغه وی چې د چا په لاس کې واد دی یس یو نه خو چې اس په پر دی وی نو هغه پر دی دا سټ د شازیاده سمعنا Anyways, لو ويا تسينا راك ما تاستو ويكا نا زوم باركي لغاوه ليهم Oh, thank you so much And yes, دوري بدا دسه problems خوشتا زما پلائك كي خودير مشكلاتو خوشي دل تنزان انگیج كو نو مشكلات مي لكم شو سو پریشاني سو tension دا انسان دا تو نغط پریشاني خو تنهایی دا ولی؟ ستا پا کور کی گئی؟ راستر شد نیشتا؟ نا You must get married بعد با کم خو اوزا پوری ما تر زمار تا بیلک ندی ملو شوی سو مطلب زدا سلک سر وعد کول غارم چی کم ستا بشانده خکولی Oh my god Thanks for your words خو زوگی نورمال مانی رکیم And I'll pray to God as the angel of the ocean. نو که خیر نو انشاءالله سبا با داستاکارم باشی دا خوصا مسئله نده فدی خبرو بعدی خو فیروز خان خطر کیسه را پویگی زداستا بیا کار کن سے پکار دے ہم دگا سے دگا سے شاباش شاباش غلاما شاباش فیروز
خان زما شک دے کہ شازیا پازان باندې مینا شو او ازان دا ازان پزله کی ته شازیا د دولت لالچ دے ستا صرف شک دے او زه فکر مند یم چې د دې دوه مراد پوره شو تاسو غواړئ کنه چې زوادو کم او بچی نو سره تاسو پرابلم ختم شي نو لکه ته د واده د پاره ټیک ده اوس چې ښه شانتې خلک راشي که نه زه به ورله او کوم نه ممی زما ضرورت دی ستاسو ته خو زه غواړم چې هر وخت تاسو سره ناسته یم تاسو په بزنس باندې کمپلیټ کنټرول حاصل کړئ سکندر خان تا معلومات وکړه فیروز خان زما شک دی چې شازیا په ازان باندې مینه شو او ازان دا ازان په زړه کې د شازیا د دولت لالچ دی ستا صرف شک دی او زه فکر مند یم چې د دې دواړو مراد پوره شو نو مونږ به څه کوو مونږ به کوشش دا کوو چې د دې مراد پوره نشي نو دا دا به څنګه کېږي سکندر خانه د اذان په کور کې د غم یو تخم کرل دی غم دا څه وی او د هغه غم تخم زما په جیب کې پروت دی تاسو غواړئ کنه چې زه واده وکم او بچی نو سره ستاسو پرابلم ختم شي نو لکه ته د واده د پاره ټیک ده اوس چې ښه شانتې خلک راشي که نه زه به ورله او کوم نه ممی ما دا پاره یو رشته راروانه ده بس تاسو هغوی ته هاو کې څوک دي هغه خلک تاسو وار مخته کوئ ممی زه د خپل ځان دپاره غلط انتخاب نشم کولی ستا سوچ بخی خو مونږ خو به سوچ کوو کنه چې کوم الگ تیا دی چاته د پاره ښه دی او کنه خو یاد ساتئ ممی زه د هغه نه علاوه بل چا سره واده نشم کولی سترګو تور د زړه قرار با درته نه وایما بی وفا یارا بس ته یار با درته نه وایما بیا ځان صاحب کار څنګه روان دی چې تاسو هلته کې نو زما څه ضرورت دی زما ضرورت دی ستاسو ته خو زه غواړم چې هر وخت تاسو سره ناسته یم
تاسو په بزنس باندې کمپلیټ کنټرول حاصل کړئ. چې زه وایم او نو تا خوشحال نه یې؟ نو ما خو خپل هر څه ستاسو په نامه کړی دی. ګوره ځان، زما په دې دنیا کې یو مور نه سوا هیڅوک هم نشته. او ظاهره ده چې زما دا مرګ نه پس زما دا ټول جائیداد او کاروبار نو خوښه نه دی چې زما هر څه ستاسو شي. وعده وعده خدا هر جنې خواهش وي. او زه غواړم چې زما هم خواهش پوره شي. زما خواهشات ناکام دي. ناکام ولې؟ که تاسو غواړئ تاسو اوس افسوس دا دی اذان صاحب چې زما د ناکامه حسرتونو مزار څوک ډیوه نه بلي. تاسو به کم سوچ کې لاړئ اذان. سوچ د پاره آرام ضرورت دی. ځه لاړ شه. سو سوچ کے او کمون شازیہ لگیا تھا تو سرو پتخت کے نہیں او تو لگیا خپل قسمت لتا ور کے خدای تعالی مالا دولت راکای نو په سمه طریقه راکول شي. دولت بهرام نه دی چې د اسمانه بوريږي، نه د پاره بهانه جوړيږي. او دا یو بهانه ده ستا قسمت ته اذان چې شازیه پتا مهربانه شو. خو هغه د خپل دولت په بدل کې مانه زما ژوندون غواړي. فیروز خان زم ستا پریشانه ده پاره خفایم، کوشش کوم چې دا زر ختم شي. سکندر خانه پدې کې ستاسو ډیر فایده وي. دا هو به زموږ د زلمو مراد بیا پوره شي. او زم دا غواړم چې ستاسو کور ولې کراچي نظر راشي او ما د تا د پرو غواړي. ګوره فلحال زمارو راغلې دې هغه وي چروبي ما سره ملوکا. دا خو خبره ده نو غیر زمون کور ته راشي ما دې مو ویني او زما کور ولم. سو سوچ کے او کمون شازیہ لگیا تھا تا دوسرو پتخت کے نہیں او تا لگیا خپل قسمت لتا ور کے خدای تعالی مالا دولت راکای نو پسما طریقم راکول شي. دولت بهرام نه دی چې د اسمانه بوريږي، نه د پاره بهانه جوړيږي. او دا یو بهانه ده ستا قسمت ته اذان چې شازیہ پتا مهربانه شو. خو هغه د خپل دولت په بدل کې مانه زما ژوندون غواړي. شی از اسکینګ فار مای لایف. نو ورکه کنه نشم ورکوله.
شي از ماي باس او بل سم هاو داغي په ایج کې ډېر ډیفرنس دی او کم آن باس تا د خپل زړه باس جوړي او پاتې شو داغي عمر اگنور اٹ ته خپل مستقبل ته خیال وکا او کا ور سره واده تاچ د غیرو دلبری شروع کا مد د غم سر یاری شروع کا گرانا مد د غم سر یاری ہلو عاشق اندر خان فیروز خان زم ستا پریشانه ده پاره خفایم کوشش کوم چې دا زر ختم شي سکندر خان پدې کې ستاسو ډیر فایده وي چې زما دا مشن پوره شي ها فیروز خان توار مخه تا کو ستاسو مشن به خیر پوره شي خو کلا سکندر ما په جون کې چرم شکست نه دی خوړلې یا ساده او دې مالا دو ځله شکست راکو یو ځل یې واده نه انکار وکړو او بل ځل د فکټري خرڅولو نه ګوره فیروز خان ما هم ستا په شان د شادیا سره د واده او زم په خپل مقصد کې ناکام شوم نو پوه شه کنه سکندر خان نو پوه شه کنه چې زمونږ د ناکامۍ وجه صرف او صرف آزان دی ځکه چې د هغې په یو موټی کې شازیا او په بل موټی کې دولت دی دولت تا ویلي وو کنه سکندر خان ما خو نه دي ویلي چې زه د شازیې په کور کې د غم تخم کرم فیروز خانه تخم کرلی شوی دی بوټی هم زرغون شوی دی یو هم تیار ده بس اوس د هغې دپاره صرف زما د قدم اخیستو ضرورت دی ستا په بارا کې خپلې ممی سره خبر وکا او اوس باغه زما رور سره مشوره کوي نو ستا رور به رضا شي آو ځکه چې زما کور والا پوی دی چې زه د یو مغربي خیالاتو جینه یم او دلته کې نشم ایڈجسٹ کېدی په دې وجه خو زما کور والا ډیر پریشانه دي او اوس خو ما په ځان کې هم ډیر چینجز راوستم نو بس دا وجه ده هغې به زما خامخا منی واو دا هو به زموږ د زړه مراد بیا پوره شي او زم دا غواړم چې ستا د کور والا کراچۍ نظر راشي او ما د تا د پاره وغواړي ګوره فی الحال زما ورور راغلی دی هغه وایي چې روبي ما سره مېلو کا دا خو ښه خبره ده نو هغې زموږ کور ته راشي ما دې مو ویني او زما کور والا او خو زه یم چې زما مور هم راشي نو ټول به ستا کور ته پیوځی راشو هغې زموږ کور ته راواستوه ګوره روبي خب دا وی چې تما سره راشي او زما ورور سره ملو شي سبا بلاړ شو ٹھیک ده واقعي چې دا نه نه کې Nice to meet you, Sikandar Khana. Nice to meet you. Ma pakhpala ta ta wail. Shiru bhi ma la ra wala. Firuz Khana, aab zara walam. Khugure da yao khabara hi rane ki. Sikandar Khana.
زمون مشن د شراکت دی زمون هر څه شریک دی فیروز خانه ډیر ساده را تخکاری ما هغې ته خپل نوم غلط ښودلی دی او هغې ته زما د کور پتم نشته Nice to meet you, Sikandara. Wah, Sikandara Khan, wah. Wah, kai chi dai nam nai ke. خبر دی راوړو نایس ټو میټ یو سکندر خان نایس ټو میټ یو ما په خپل تا ته ویل چې روبي مال راواله فیروز خان آواز راولم خو ګوره دا یو خبره هره نه کی سکندر خان زمون مشن د شراکت دی زمون هر څه شریک دی او هغه زمون د دشمن خور ده نو دا خو بیا ډېره اسانه خبره ده کنه فیروز خانه ځکه چې دا مشن به زمون دا ځان په زړه باندې او ډېر غټ ګزاري او د دې واقعي نه پس به د شازیا په نظر کې د اذان اهمیت بالکل پاتې نه شي ساده ټکو کې دا وایم چې د هغوی په نظر کې اذان به سپک شي ډېر سپک به شي فیروز خانه په پټو سترګو ځکه چې هغه ما د خپلې مینې په نشه کې لیونۍ کړې ده او تا ته خو پته ده کنه چې لیونۍ خلک نه پساني او نه په جهان د بل په اشارو باندې چلیږي د بل په اشارو روټ سکندر خان ویری ګډ خو دا راته وایه چې هغې ته دا خو پته نشته چې په کوم فکټری کې اذان کار کوي هغې کې ته پارټنر یې فیروز خانه ډېر ساده راته ښکاري ما هغې ته خپل نوم غلط ښودلی دی او هغې ته زما د کور پتم نشته Nice to meet you, Sikandara. دا خو نورم ښه ده اوس ته داسې وکړه چې هغه زما فارم هاوس ته راواله فیروز خانه ستا خبره ټیک ده خو زه یارېږم سي نجیب سبا څه ګن جوړ نه شي یار ګن خو به جوړېږي زمونږ دپاره نه اجان دپاره فیروز خانه ډېر هوښیار یار ډېر هوښیار سترګو تور د زړه قرار به درته نه وایما بی وفا یارا بس ته یار به درته نه وایما د سترګو تور د زړه قرار به درته نه وایما بی وفا یارا بس ته یار به درته نه وایما بی وفا یارا بی وفا یارا ہو بی وفا یارا